چې باونډري نو کړو شوی تماشایي توله راوتی دي خو سپورز دې خوشحالي ولا چې بیا په کې داسې تنان شته چې غوډي خوشحالي و خبره وګړله چیرې څه مطلب چې هر وخت به دا کورونه ویو ها او به جوړي خلک دې منځاو د سنوي پورې وځي نو مو د خبرې وضاحت خو مې وکړه که نه د دې میچ ګټونکی مو باید کلي والا هغو پهله نمبر باندې دملانزا او د سر پابندي پکې ډېره کوو نمبر یک خبره دا ده نمبر دو دا چې د بای لیک بای دا رنځونه پکې کوو بسم الله الرحمن الرحیم پہلا بیٹنگ بہترین اننگز کھیلنے والا محمد طائب کم ہے شابید کم هیر شابید کوز ملنگ خیل راستو کنا ہے محمد راشد